بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز. دا ویډیو چې دا زمونږ د یونټ نمبر 8 کوم چې اخیری یونټ دی په کلاس 6 انګلیش کې یونټ نمبر 8 چې دا زموږ سره اخیری یونټ دی د هغه ټول ګرامر سیکشن یا موږ انګلیش پورشن کوم چې د ټیسټ سره ریلیټډ دی د ټیسټ فار امپورټنت نو هغه چې دا په دې ویډیو کې موږ سټډي کوو. زموږ سره اوسې ویډیو چې دا تر اخیره پورې وګورئ. په اول کې زموږ سره راځي چې یوز اف ورب ان رائټینګ. ورب چې دی کنه یو هاف سټډیډ اباوت ورب. د ورب په اړه کې موږ په پریویس یونټس کې چې دا موږ خبره کړې ده. ورب چې دی موږ چې اکشن ورډ ته موږ ورب وایو. ټیک شو. کوم ورډ چې زموږ سره اکشن ظاهري هغه ته موږ ورب وایو. پښتو کې په دغه کې ورته موږ فعل وایو. څه شي په اردو کې ورته فعل وایي. ټیک شو. وی یوزینګ ورب کریکټلی از ان any piece of writing add meaning to it. وی زموږ سره کریکټ ورب چې هغه به یوز کیږي په سکه په any ایډز کې د رائټینګ په هر یو دغه کې چې دی نو دا به یوز کیږي چې دا غي مینینګ چې هغه ټیک راشي د پیسج بیلو از ان ایمیل. خا اوس په دې کې زموږ سره لاندې به پیسج باور کړه وی دا اغه نه چې دی نو دا ورب چې دی دا صحیح استعمال کوي اول نه چې دی هغه یوز شوی دی. ټیک شو. this the first one has been done for you. نو دا زموږ سره یوز شوی دی. دا چې دی نو د دې وس هغه پیسج چې هغه دغه کې موږ نه دراغسته خو اسی ځان نو پیژنې چې دا موږ سره ورډ دی ما چې تاسو صرف د ورډ د ډیفینیشن چې دی هغه صرف تاسو ته ریکال شي چې د اکشن ورډ اس کارډ ورب. ټیک شو. د اکشن ورډ ته موږ څه شي اکشن ورډ ته موږ ورب وای او دا ټول چې دی دا موږ سره ورب دی. په دې کې موږ سره دا اول نه وای تاسو سره یوز شوی دا سرپ چې دی دا موږ سره یوز شوی دی. while I was surfing the internet I came across an interesting website offering free. ټیک شو. نو دا چې دی موږ سره سرپ یوز شوی دی د دې سره ای ان جی چې دی هغه څه کړی دی اډ کړی دی ځکه چې دا سنټنس چې دا موږ سره په کنټینیوس ټینس کې دی. ټیک شو. په پاست کنټینیوس ټینس کې دی نو د دې وجه نه دا چې دی آی ان جی ور سره یوز کړی دی. نو تاسو دا ورب چې دی د دې سره تاسو ای ډی یا آی ان جی یا بل څه لګول شي چې تاسو د دې د کریکټ مینینګ یا کریکټ یوز د دې وکړي. ټیک شو. بل زموږ سره راځي ایمیل. ایمیل چې دی زموږ سره د امپورټنت نه دی خو ایمیل ته چې موږ ورته الکترونیک میل ورته وایي. ټیک شو. دا څه شي مخفف دی د الکترونیک میل مخفف دی. الکترونیک میسج سند تھرو ا کمپیوټر. ایمیل چې دی دا موږ سره الکترونیک میسج دی چې کوم د کمپیوټر په وجه باندې په ذریعہ باندې سند کیږي یوزینګ ان ایمیل سرویس. نو وړي وي په کمپنیانو یا سکولونو یا بل څه چې دي نو هغه ټول څه دي ایمیل چې دی هغه یوز کوي. یو کین رائټ ان ایمیل جست لایک ا لیټر. د لیټر په شان وي ته ایمیل چې دی هغه یوز کولای شي دا لیګل شي او اټ کین بی فارمل وي فارمل بي. ټیک شو. فارمل دغه موږ څه ته وي فارمل ایمیل موږ څه ته وي چې هغه موږ یا فرند ته ولېګو فرندلی لکه فرند ته یا د خپل لیول مطابق چې ته چاته ولېږي هغه ته موږ څه شوی فارمل ورته وایو او یا ان فارمل بیس باندې وي. ټیک شو. چې ان فارمل ان د بیسس اف رائټینګ یا به موږ سره ایمیل چې دی دا موږ سره فارمل هم کېدای شي او ام فارمل هم کېدای شي. ام فارمل به یا موږ باس ته یا بل څه ته یا کمپنی منیجر ته یا د سکول پرنسپل ته بل چاته چې دی نو هغه ته موږ ان فارمل بیس باندې په طریقه باندې چې دی نو هغه به موږ لیګل شو. ټیک شو. وي ګیون بیلو از ټمپلیټ ان هاو ډراپ ان ایمیل. نو دا موږ سره دا خو زموږ په کار نه راځي او که څوک هم سټډي کول غواړي نو زه به تاسو ته 1 by 1 چې لکه کلیک ان کمپوز او په دې کې به سیشل ټو اوپن ا بلانک ایمیل چې نو ایمیل دغه کې او دا ورنه کې سپیسه ده نو دا به موږ ډیر زیات ټایم اخلي خو دا زموږ د پاره چې دی نو دسی امپورټنت هم نه دی. امپورټنت زموږ د پاره سوا چې ایمیل چې دی د سشي مخفف دی الکترونیک میل. بل زموږ سره د الکترونیک میسج دی چې کوم د ایمیل سرویس په ذریعہ باندې یو ځینه بل زیتا زی او سکولونو دا چې دی نن سبا د استعمال د دې دغه کې دی چې لکه دا زموږ سره فارمل هم کې دی او ام فارمل هم کې دی. ټیک شو. بل زموږ سره راځي یو هاف بین given a computer by your parent as a birthday gift write an email to خان دا هم زموږ سره یو اکټیویټي ونته دا زموږ دغه د ټیسټ په د بیس لپاره نه ده. و یو نیډ ټو think about using your punctuation correctly. punctuation چې دی نو هغه تاسو لپاره کار دی چې ضروری ده چې تاسو ټول punctuation درځي او هغه کریکټلی چې دی نو هغه استعمال کړئ. ټیک شو. ریممبر چې اولنی سنټنس چې کله شروع کین نو اولنی سر چې دی نو هغه په اوله کې باغه ورډ چې دی به صحیح کیپټل بای او ایدر فول سټاپ به کې په کوم ځای کې راځي یا کوېسچن مارک راځي یا فی اټینشن وی نو په هغه ټایم کې خو دا د ایمیل چې دی کنه په دې کې هم موږ فول کم پنکچویشن چې دی هغه په کې موږ فول بټ فول سکو هغه په کې فوټ کو چې زموږ ایمیل چې هغه اټریکټیو او بل کسان چې دی هغه سکي هغه ریډ کوي ریډیبل. ټیک شو. بل موږ سره سپیشل وي میچ د ګیون ورډ وذ دیئر کریکټ مینینګ. دا موږ سره ورډ مینینګ. ټیک شو. اول نه موږ سره راځي سپیسشپ. نو سپیسشپ موږ څه ته وایو سپیسشپ لپاره موږ سره راځي vehicle that travel in space. اولنې چې دی د سپیس شپ لپاره vehicle that travel in space نو دا موږ سره د دې کریکټ انسر د ټیک شو. ټیک شو. بل موږ سره دی ان انټرپرینور. ټیک شو. ان انټرپرینور د لپاره موږ سره کریکټ اپشن چې دی هغه موږ سره دی a person who starts their own business. ټیک شو. بزنسمن یا دغه ته هم وایي. ټیک شو. او رنوی چې دی نو دا موږ څه ته وایو سپیشل څه شي a special path on which aircraft take off. ټیک شو. بل زموږ سره ماس مارکیټ چې دی اب دغه لپاره موږ څه شي وایو produce or design for as many people as possible. بل زموږ سره aviation نه دی. aviation چې دی وایي د activity څه شي the activity industry of designing producing or flying
ایرکرافټ ټیک شو نو دې ته موږ څه شی وایو دې ته موږ ایوییشن ورته وایو ټیک شو بل زموږ سره راځي ان انسنټیو سو ان انسنټیو موږ څه ته وایو د something that encourage you to do something دې ته موږ انسنټیو ورته وایو بل چې د موږ سره راځي امپیکټ د افیکټ that something has نو دا زموږ سره څه شو د یونټ نمبر 8 کې چې دی زموږ سره ورلد مینینګ نو تاسو هم په کار دي چې تاسو لا دا یو ریډي کوي دا ځان کنفیوز کوئ ما خو چا ورلد مینینګ چې دی پورشن په هغه کې چې دی هغه پکې ولیکئ ټیک شو